जी अस्सलाम वालेकुम सुन ابراهیم چینل کې تاسو ته هر کله وایو شاته چې تاسو دا کم تصویر وینئ دا د افغانستان ډیر مشهور لوبغاړی دی شپور زدران دا نن وفات شو ډیر په سخت بیماری کې مبتلا او دغه بیماری ته ویل شي HLH الله تعالی دې وبخي HLH بیماری څه شی دی که وایي چې یاره په دې بیماری باندې ډیر په اسانو الفاظو کې رڼا واچوه نو راځئ چې رڼا په باندې واچو زمونږ په جسم کې دننه قوت مدافعت پروت دی چې دا مونږ د هر قسم ته بیماری نه د دشمنانو نه ساتي که مونږ باندې بکټریا راځي که وایرس راځي که فنجای راځي که زخم لګي که یخ راځي که ګرم راځي نو مونږ به دا بچ کوي د هر څه نه مونږ چې صحتمند یو د خپل قوت مدافعت د وجې صحتمند یو ډېر خلک دي چې 10 کاله کې 15 کاله کې نه بیماریږي 2 کال کې ورته چېرته بیماري رانشي دا ولې قوت مدافعت در کې پروت دی که نه خپل دفاعي نظام در کې پروت دی خو که ستا په دغه دفاعي نظام کې په خپله څه غلطي راله نو بیا پکې ډېرې مختلف قسم ته مسلې راوچتېږي او د دغه کې غلطیانو یو ریزلټ دی چې هغې ته HLH بیماري ویلی شي د دې څه مطلب دی د دې مطلب دی Hemophagocytic Lymphohistiocytosis دا د شپور زدران والا بیماری وه چې هغې د وجې دی وفات شو دا بیماری کې څه چل دی ګورئ یو ښار دی او هغې ته 15 دهشتګرد رالل اوس دغه دهشتګردو دپاره خو به زه څه چغه اوچتومه که نه چې راشي ښار ته دهشتګرد راغلي دي دشمنان راغلي دي زه خو یې نشم مړ کولی ما سره خو نه ټوپک شته نه توماچه شته زه خو یو سیویلین یم ما خو به د دې دپاره ځان ته یو مدافعت جوړ کړی وي که نه یو دفاعي نظام به مې ځان ته جوړ کړی وي په ملک کې به زما وي پولیس فوج وغیره ای به راځي اپریشن به کوي اوس هغوی چې رالو 15 دهشتګردو 15 دهشتګرد په 13 منټو کې مړه کړو هغوی اپریشن شروع شو خو د 13 منټو نه ورپسې هم ډزې شروع دي کسان مړه شوي دي چې چا خلاف اپریشن شروع خو ډزې تر سبا پورې جاري دي تر بل سبا پورې جاري دي نو آیا دا ایکسټرا ډزې چې کمې شروع دي دا د دغه ښار دپاره فایدهناکې دي یا نقصاني دي نقصاني دي که نه دا خو ایکسټرا ډزې دي کسان خو مړه شوي دي دشمنان دغه ایکسټرا ډزو کې به د چا ګاډی ولګي ماشومان به ولګي زنانه به ولګي د دې خو څه فایده نشته خو ډزې بیا هم جاري دي نو دې ته ویلی شي هایپر انفلمیټري ریسپانس HLH څه شی دی دا هایپر انفلمیټري ریسپانس دی دا آټو ایمیون ډس آرډر نه دی د قوت مدافعت دوه قسم ته ناکامیانې دي یو داسې ناکامي ده چې دا کم فوج یا دا کم دفاعي نظام چې ما راوستی و د دې اپریشن دپاره هغوی ته چا غلط ډایرکشن ورکو او د دشمن په ځای ورته زما تربور وښودلو چې دغه دی دشمن دا راغلی دی ښار ته د ماکې والا سړی دا دی هلک هغه زما تربور دی سبزي خرڅوي په ښار کې نه په دغه باندې ډزې شروع شوې دې ته ویلی شي آټو ایمیون ډس آرډر دا تاسو ته ما ویلی دی لکه د شوګر کی بیماری نمبر 1 ډایبیټس مایلیټس ټایپ 1 چې کوم دی دا آټو ایمیون ډس آرډر دی زما خپل پروټینز خلاف جنگ شروع شو زما خپل سیلونو خلاف جنگ شروع شو نو زما تربور خلاف هغې جنگ شروع کو دا آټو ایمیون ډس آرډر دی خو په دې HLH بیماری کې هایپر انفلمیټري ریسپانس دی یعنی د حد نه سوا ریسپانس جوړ شوی دی کسان مړه شوي دي یا کسان نه مړ کیږي او نور ریسپانس راځي خو بیا هم کسان نشي مړه کېدلی ایکسټرا ډزې شروع دي ایکسټرا تخریب کاری شروع ده نو په هغې کې کورونه ورانېدلی شي په هغې کې مال بزې ګډې لګېدلی شي په هغې کې انسانان لګېدلی شي هغه نقصاني ده نو هغې د وجې دغه نقصاني نظام چې کوم دی دغه فالټ چې کوم دی دا زما د قوت مدافعت والا دی او د دغې د وجې HLH Hemophagocytic Lymphohistiocytosis بیماری راغلی ده او دغه بیماری کې زموږ دا ورور مبتلا شوی او نن وفات شو د دې بیماری د دې نوم څه مطلب دی ګورئ هیمو مطلب دی وینا بلډ او فیګوسیټک مطلب دی خوړل یعنی وینه خوړل انګلفینګ خوړل ها لیمفو څه مطلب دی دا هغه فوجان دي هغه جرنیلان دي چې کوم تاسو ته ما ښودلي دي چې زموږ په بدن کې دوه غټ جرنیلان دي یو ته ټي سیل ویلی شي بل ته بي سیل ویلی شي دا غټ یونټ دي زموږ د قوت مدافعت او هیسټیوسایټوسس څه مطلب دی د دې مطلب دی ماکروفیجز والا ماکروفیجز یعنی واړه افسران د قوت مدافعت خو هایپر اکټیویټډ ماکروفیجز ګوره بیدار دي سملی نه اوده کیږي نه
نو دغه نه سملاستو والا یعنی مسلسل بیدار واړه افسران او غټ افسران او د هغې د وجې زما خپله وینه خوړل دې ته ویلی شي HLH. HLH دوه قسم ته دی. یو HLH بیماری داسې ده چې هغه دا ماشوم ته په بچپن کې ولګي، دا دته پیدایشي یعنی جینیټیک د وجې دا راغلي ده، میوټیشن د وجې راغلي ده. نو د هغې ته ویلی شي پرایمري HLH. دا د څه د وجې؟ دا د میوټیشن د وجې، لکه یو خاص قسم ته میوټیشن دی، یو جین کې مسله راغلي ده چې هغې ته ویلی شي پرفورین 1 جین. په دې کې مسله راله، د دې مسلې سره دا ماشوم پیدا شو، نو دته به اوس دا پرایمري HLH راځي. اوس دته به ټرانسپلانټ وغیره کې هیمټوپویټک سټیم سیل ټرانسپلانټیشن به ورته کې، هغې نه بغیر د پای نه دا مړ کېږي. دغسې لسته جینز نور هم دي، خو دا پکې یو مشهور جین دی. که دې کې چېرته میوټیشن رالو نو بیا ورته پرایمري HLH بیماري لګي دغې ماشوم ته. ښه، اوس یو بیماري بله ده چې هغې ته سیکنډري HLH ویلی شي، یعنی ماشوم چې کوم پیدا شوی دی دا بالکل ټیک ټاک دی، نارمل دی، خو دته په خپل ژوند کې چېرته وایرس ورننوتو، یا دته بیکټیریا ورننوته، فنجای ورته ورننوته، پیراسیټک انفیکشن ورته وشو، یا چېرته کې څه دوایانې کیموتیراپي دغه وغیره ټریټمنټ د وجې ورته دننه په ده کې څه مسله راله، یا ورته چېرته کې څه کینسر لګېدلی دی هغې د وجې ورته مسله راله، یا ورته چېرته آټو ایمیون ډس آرډر دی، یعنې خپل قوت مدافعت په باندې اړم شوی دی او هغې د وجې دته HLH بیماري راله. نو دغې ته وایي سیکنډري HLH. شپور زادران ته سیکنډري HLH بیماري وه، پرایمري ورته نه وه، پرایمري نه ماشوم نشي بچ کېدلی. ښه، د HLH د بهترین سمج دپاره تاسو وینې ته راشئ، نارمل حالات ګورو چې زموږ په جسم کې نارملي څنګه چل کېږي. کله هم چې ستا جسم ته بیکټیریا راننوته یا وایرس راننوتو، فرض کړئ موږ به ووایو چې وایرس راننوتو جسم ته دننه، دا زما خپل سیل دی، خلیه ده، دا دغه وایرس دی چې ما ته راننوتو، دغه وایرس زما سیل ته ورننوتو، دلته راننوتو، خپل بچي جوړ کړو او دا سیل یې وشلولو، او چې کله دا سیل وشلېدلو نو بدل پروټینز ووتو د دې نه. دا پروټینز د چا دي؟ دا د وایرس دي، او د وایرس نور بچي هم د دې نه ووتو، دا سیل ټول وشلېدلو، او دلته زما قوت مدافعت ګرځي، جرنیلان ګرځي، کپتانان ګرځي، سپیان ګرځي. تاسو ته ما دا خبرې کړي دي. دی چې کله وکتو چې لکه دا څه شی دی چې راننوتی دی، دا خو څه بدل پروټین دی، دا بدل پروټین دی، دا خو زما خپل نه دي، دا خو څه چل ول جوړ دی وروره، دا څوک دي؟ دا زما قوت مدافع دلته کې سکینینګ شروع کړو، غنګ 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 سکینینګ شروع دی. د سکینینګ د وجې دې ته کمپیټیبلیټي ویلی شي. دلته کې د خپل ریسپټرز دی، خپل ریسپټرز دی بل سره میچینګ کوي چې وګوري چې بهی دا بدل پروټینز دي. نو د هغې د وجې دی یوه چغه وباسي د ځان نه د کیمیکل په شکل کې، او دغې کیمیکلز ته سایټوکاینز ویلی شي، یعنې یوه ډېره مشهوره چغه ده، او دغې چغې ته ویلی شي ټیومر نیکروسس فیکټر الفا، هغې ته ویلی شي انټرلیوکین 1، هغې ته ویلی شي انټرلیوکین 6، او هغې ته ویلی شي انټرفیرونز ګاما. دا ډېره مضبوطه چغه ده چې دا به ستا قوت مدافعت وباسي. دلته چې دا کیمیکلز د دی نه ووځي نو نور فوج به راشي چې بهی دا خو څه مسله ده، اپریشن شروع کېدو والا دی. دغه ټول فوج به دلته راشي د دې چغې د وجې چې راشئ وایرس راغلی دی، او دا حمله به په دې وایرس باندې شروع شي. چې کله دا وایرس یا دا بیکټیریا مړ شي نو اوس به د اپریشن د ختمېدو اعلان هم کوي. که اپریشن ته نه ختموي نو بیا به ته نه دغه HLH غوندې بیماري راځي. اپریشن د شروع کو، اپریشن په ټایم ختموي هم، نو د اپریشن د ختمېدو دپاره به اوس بله چغه شروع شي، هم د دغه قوت مدافعت سیلونو نه خلیو نه به اوس انټرفیرون 4، انټرلیوکین 4، انټرلیوکین 10، انټرلیوکین 35 او ټرانسفورمینګ گروث فیکټر بیټا. دا اوس د اپریشن د ختمېدو چغه ده، دا د شروع کوو چغه وه، دا د ختمېدو چغه ده. چې کله دا چغه وویل شي بس سپیان به وردیانې وایي چې خپلو ګاډو کې به کیني او وځي به خپلو یونټو ته به روان شي، خار به پرېږدي، بس اپریشن کمپلیټ شو. دا نارمل طریقه ده. په HLH کې څه چل دی؟ اوس HLH کې دا ټوله کاروي وشوله، اپریشن شروع شولو، خو دلته د اپریشن د ختمېدو ولا چغه نشته.
هغه چغه څوک نشي وهلی، بیماری راغلی ده دلته کې، دا کیمیکلز بهر راوځي نه. نو چې کله دا اپریشن نه ختمیږي نو د شروع کوو ولا هغه چغه په مخ باندې زیاتیږي چې راشئ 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 راشئ، په دا چغه سیوه کیږي په مخ او دلته کې ځکه چې دا ورسره شته دی نه، اپریشن چې نه ختمیږي خو مطلب چې اپریشن به شروع وي که نه، نو دې ته ویلی شي سایټوکاین سټورم مطلب دی طوفان. نو په دې HLH کې څه چل دی؟ د سایټوکاین یعنی د اپریشن د هغه چغې والا سټورم راغلی دی، طوفان راغلی دی، او دغه طوفان په ټول جسم کې ګډوډ جوړ کی. څه ګډوډ جوړ کی؟ اوس که مونږ وغواړو چې یاره دغه د طوفان مونږ کولاوو، نو په دغه طوفان کې څه شی دی؟ په دغه طوفان کې ټیومر نیکروسس فیکټر الفا دی، په دې کې انټرلیوکین 1 دی، په دې کې انټرلیوکین 6 دی، په دې کې انټرفیرون الفا دی، ګاما دی، دا راوتی دي کنه په دغه طوفان کې. دا اوس په ټول جسم کې خواره شي، دا ستا د رګونو نه اوبه وباسي بهر. چې اوبه ووتلې بهر نو بلډ پریشر راوغورځېدو، چې بلډ پریشر راوغورځېدو دا اوس ازو ته ټول جسم ته خطره جوړه شوه، ینې ته خطره جوړه شوه، ګردو ته خطره جوړه شوه، زړه ته خطره جوړه شوه، مغزو ته خطره جوړه شوه. ځکه چې بلډ پریشر راوغورځو مطلب دا چې وینې صحیح فلو نشته که نه، اوس هغه سپیډ یې نشته، په کم رفتار کې څومره مقدار چې مغزو ته وینه پکار ده هغه وینه اوس رسي نه په خپل ټایم باندې، سسته شوله وینه، بلډ پریشر راوغورځېدو، هغې د وجې ټول ازوګانو ته خطره جوړه شي. بل دې چغې د وجې ستا د جسم چې کوم هغه واړه افسران دي ماکروفیجز چې ورته ویلی شي، دا مسلسل اکټیویټ وي، بیدار وي، او چې کوم ستا ټي سیلز دي دا هم مسلسل اکټیویټ وي یعنی بیدار وي. او دغه واړه سپایان دا واړه افسران ستا اډوکو ته ننوځي. اوس تاسو چې کله دا خپل اډوکي کولاو کوي نو په دې کې اننه داسې سره ځایونه دي، سره اډوکي دي، نري سپنچي غوندې، دغې ته بون میرو ویلی شي، یا ورته سپیسیفیکلی ریډ بون میرو ویلی شي. دا خزانه ده چې په دې کې ستا ټوله وینه جوړیږي، که هغه سپینه وینه ده، که هغه سره وینه ده، که هغه پلیټلیټس دي، د هغې میندې دلته پرتې دي چې هغې ته هیماټوپویټک سټیم سیلز ویلی شي. دا ټول دلته کې جوړیږي، یعنې زموږ ټوله وینه د اډوکو نه راوځي، د خزانه یې دې ځای کې پرته ده. نو دغلته دغه افسران وختلو، دغه اډوکو ته ننوتو، او چې دغه اډوکو ته ننوتو هغه میندې وولې ټولې ختمې کړې، هغې باندې حمله وکړه، او چې کوم د هغې نه خلیې جوړېدلې، که هغه سره وینه جوړېدله سره وینه خوړل شروع کی، که سپینه وینه جوړیږي هغه هم خوړل شروع کی، او که پلیټلیټس جوړیږي هغه هم خوړل شروع کی. نو درې واړه مسلې په یو ټیم باندې روانې شولې، یعنی یوه مسله روانه شوه چې هغې ته ویلی شي انیمیا، بله مسله روانه شوله چې هغې ته ویلی شي لیکوپینیا، او بله مسله روانه شوه چې هغې ته ویلی شي ترمبوسایټوپینیا. سره وینه کمه، سپینه وینه کمه، پلیټلیټس کم، او د درې واړو ته په شریکه باندې ویلی شي پینسایټوپینیا. نو دا یو کریکټرسټیک راشي په دغه HLH پیشنټ کې چې هغې ته پینسایټوپینیا وشي. ځینې سره وینه هم کمه شوله، سپینه وینه هم کمه شوله، پلیټلیټس هم کم شو، او چې دا درې واړه سامان کم شو نو خو ټول جسم ته خطره جوړه شوه که نه. ګردې فیل کېدلی شي، زړه هم فیل کېدلی شي، مازغه هم فیل کېدلی شي، ینې باندې لوډ رالو، ینې ته خطره شوله، لاندې سپلین چې کوم دی دا وغځېدو، ځکه چې هلته کې خوړل کېږي، RBCs خوړل کېږي. دا ولې؟ دا د دغې چغې د وجې چې د اپریشن کېدو ولا چغه مسلسل شروع ده او بندش یې نشته ده. نو دې ته ویلی شي هایپر انفلمیټري ریسپانس. چې کله دا HLH بیماری ستا د اوټو ایمیون ډس آرډر د وجه راشي نو بیا دغې ته یو خاص نوم اخیستل کیږي او ورته وایي ماکروفیج اکټیویټډ سنډروم. دا ورته هله وایي چې کله HLH بیماري د اوټو ایمیون ډس آرډر د وجه راغلی وي، MAS، بیا ورته دا ویلی شي. شپور زدران په دې دومره سختې بیمارۍ کې مبتلا و، او د داسې قسم ته بیماریانو علاج به ډېر سخت شي. مسلسل به د فوج ته داسې دوایانې ور اړی چې دغه چغه سسته شي،
لکه فوج خو ته نشي کابو کولی، دا به سپریس کوي. یا که چېرې دا جنیټک مسئلې وي نو بیا به دې ته هیمیټوپویټک سټیم سیل ټرانسپلانټیشن کوي. دا هم ډېر سخت کار دی. دلته خو داسې قسم ته علاجونه نشته. اوس لږ ونې که زه دا ایچ ایل ایچ بیماري سپیسیفیک کم ګورئ دا زما خولیه ده او دې خولیې ته راننوتی دی وایرس. دا والا وایرس، د وایرس پروټین یا د وایرس ډي ان اے راغلی ده. نو دا سیل بیمار شو زما والا. ما دا سیل بیمار دی او دی بیمار سیل ته خوا کې اوړي را اوړي زما جرنیل یعنی ټي سیل پوه شوی دی چې دا سیل بیمار دی. نو دا ټي سیل به اوس دلته دوه قسم ته زهر ورغورځوي دته د دې سیل مړ کوو دپاره، ځکه چې که دا دې مړ نه کړو دا بیا نورې مسلې جوړوي تا ته. دا به مړ کوي، دا بیمار سیل دی. د یو زهر نوم دی پرفورین او د بل زهر نوم دی ګرین زایم بی. دا به پیله د پرفورین ور وغورځوي نو په دې سیل کې به سوړه وشي، غار به پکې جوړ شي. بیا به پکې ګرینزایم بی ور وغورځوي په دغه غار کې او دا سیل به مړ شي، د دې ډي ان اے به خراب شي، دا سیل به مړ شي. دا د دې جرنیل کار دی. اوس په دغه ماشوم کې چې کوم ایچ ایل ایچ بیماري راغلی دی هغې کې څه چل شوی دی، هغې کې دا پرفورین چې کوم جوړیږي په دې کې دننه هغه پرفورین جوړېدلی نشي. پی آر اف 1 جین کې مسله راغلی ده چې پرفورین نشي جوړېدلی. نو دا جرنیل که ډېر واوړي را واوړي دلته خو په دې سیل کې سوړه نشي کولی، ځکه چې پرفورین نشي ورغورځولی یا پرفورین یې خراب دی، سوړه جوړېدلی نشي، ځکه چې پی آر اف 1 جین کې مسله راغلی ده. پرفورین یې ناکاره دي. چې پرفورین یې ناکاره شو نو بیا خو ګرینزایم بی هم کار نشي کولی، ځکه چې ګرینزایم بی به ورننوځي څنګه هلته چې غار نه جوړیږي. نو دا جرنیلان اکټیویټ خو دي خو دا بیمار سیل مړ کولی نشي. چې نشي مړ کولی نو دی مسلسل بیدار وي ویښ وي خو دشمن مړ کولی نشي. دې ته ویلی شي فیمیلیل ایچ ایل ایچ. هغه د ماشوم کیس دا دی. دا جرنیلان ښه تکړه دي، بیدار دي، خو دلته هغه کروی پوره نشي کولی. نو هغه سایټوکاین سټورم چې کوم دی هغه طوفان هغه مسلسل روان دی او اپریشن نشي ختمېدلی او انسان ته دغه کمپلیکیشن دغه پیچیدګیانې راشي. دې ته وایي ایچ ایل ایچ ډس آرډر. تھینک یو ویری مچ.